په کابل د طالبانو تر کنټرول وروسته په سلګونو افغان خبریالانو وطن پرېښود او ډېر یې نږدې هیوادونو ایران او پاکستان ته ولاړل. په یادو دواړو هیوادونو کې میشت افغان خبریالان وایي دوی ته لا هم په دواړو هیوادونو کې د کار کولو اجازه یا د خبریالۍ ویزې نه ورکول کېږي او اوس آن له خبریالۍ لاس په سر سوي دي. متاسفانه که بسیار مشکل جدیه که پیشین خبرنگارا در ایران است میخوام صحبت بکنم. یک گرفتن ویزا و خبرنگاران اینجا خیلی مشکلات به وجود آورده. ما سه ماه ویزا گرفتیم آمدیم، سه ماه دیگه تمدید شد. بعد از اون تمدید شدن ویزه ما خیلی بر ما مشکل ساز بود. ما بسیار مشکلات تانستیم که تا اکنون که اینجا زندگی میکنیم ویزا بگیریم و بعضی از همکارانم که متاسفانه که نتانستن تا هنوزم بدون ویزا در ایران زندگی میکنن. در قسمت دوم ما خواستیم که از اینجا انتقال پیدا کنیم یک کشور دیگه که ما بتانیم امو زندگی خواهد بسازیم. ما با مرشته خود که به خبرنگاری بود کار بکنیم و ما خواستایی که داریم با ما برسیم. بعد از سقوط ریاست جمهوری مجبور به ترک وطن شدم، آمدم تهران. اینجا قسمی که میبینین این محل کارمه. کلن خبرنگارا که تو ایران زندگی میکنن مشکلات های زیادی روبرو هستن، از نگاه تمدید ویزه و اصلا این خبرنگارا را از تانوز هیچ کشوری اسکان نداده. لدی سره ګان شمیر افغان خبریالان په پاکستان کې هم میشتي، خو د ایران په څیر دلته هم دوی ته د کار اجازه نسته او نه هم د خبریالۍ ویزې ورکول کېږي. دلته میشت یو شمیر افغان خبریالان وایي د پولیسو له لورې وخت ناوخته له دوی پوښتنې ګرویژنې هم کېږي. له څه باندې یو کال راهیسې ډېر شمېر خبریالان په دغه دوو هیوادونو کې او دې ته ورته نورو هیوادونو کې پاتې دي چې دوی مثلا په دغه یو کال کې کار کولی نسی، دوی فعالیتونه کولی نسی، اقتصادي او مالي ستونزو سره ډېر زیات مخامخ دي. حتی په پاکستان کې چې زه خپله مې خبره یمه، تر ډېرې اندازې پورې هغه کسان چې ویزه نه لري هغوی ته کور نه ورکول کېږي، کوم کسان چې مثلا کورنۍ لوی وي هغوی ته کورونه نه ورکول کېږي. او د دې تر څنګ بیا نورې ستونزې هم چې وخت ناوخته مثلا د پولیسو لخوا پوښتنه کیږي، همیشه وقت دوی که کوم فعالیت هم ولري یا کوم حرکت هم ولري چې حداقل د افغانستان د خبریالانو غږ تر نړیوالو پورې ورسول سي، د دغه غږ پورته کول هم دومره ډیر ساده او اسانه کار نه ده په دې ملکونو کې. د طالبانو تر کنټرول یو کال وروسته د افغانستان د رسنیو په حق له په یوې سروي کې ویل سي و چې په یاد هیواد کې 80% افغان خبریالان په خاصه توګه شذینه خبریالانو خپلې دندې له لاسه ورکړې دي، او په ورته وخت کې په کوردننه تر 40% هم زیاتې رسنۍ تړل سوې وې. خدای نور ناصر، امریکا ژغ، اسلام آباد.